بسم الله الرحمن الرحيم. ټول ته سلام. الله دې وکړي چې ټول ښه وي. نو دا تیر لیکچر په دوام باندې دلته وایي چې د دې تر څنګ الانګسایډ ادر انسټرومنټس آف ګورنمنټ پالیسي سچ از لاز ریګولیشن اینڈ جوائنٹ ایکشن وت ادر ایکٹرز ان سوسائٹی The budget aims to turn plan and aspirations into reality. ګورې د دولت مختلف اړخونه دي چې په هغې کې قواعد دي، قوانین دي او نور فعالیتونه دي، که هغه دفاع ده او که هغه تجارتي فعالیتونه دي، البته که اقتصادي دي، که غیر اقتصادي دي، که ټولنیز دي، هغه که خدمات دي، معرف دی، د لوړ زده کړو وزارت مربوط کوم فعالیتونه چې دي، نو د بودیجې په واسطه دغه ټول پلانونه، دغه ټول هر اړخیز پلانونه په عمل کې ښودل کیږي. ځکه دلته وایي چې د بجټ ایمز ټو ټرن پلانز اینډ اسپیریشنز اینډ ټو ریالټی، په دې معنی چې بودیجې هدف دا دی چې دغه ټول پلانونه که هغه اقتصادي دي که غیر اقتصادي دي. ګورې په افغانستان کې تقریبا 15 24 22 یا دې څخه زیات وزارتونه دي. په دې کې مختلف پلانونه وي. په دې وزارتونو کې البته هر وزارت ته په کتو سره، د هر وزارت امکاناتو ته په کتو سره مختلف پروګرامونه وي، مختلف پلانونه وي. 15 کلن، 10 کلن، 40 کلن یا زیات یا 1 کلن. نو بودیجه دغه ټول پلانونه، دا ټول اقتصادي، ټولنیز، سیاسي، اقتصادي، غیر اقتصادي، دغه ټول پلانونه په حقیقت بدلوي، یعنی په عملي بدلوي. turns all plans into reality. نو هدف دا دی چې بودیجه ځکه په عمل بدلی کله چې د یوه پلان لپاره یو پلان جوړ شوی وي، مثال د 40 کلونو لپاره، که چیرې هغې ته بودیجه ځانګړې نه شي، هغه پلان د کاغذ په مخ باندې پاتې کیږي. نو ځکه وایي چې که چیرې هغه پلان ته عمل جامه وراغوستل کیږي، نو هغه یوازې د بودیجې په وسیله باندې کیدای شي، ځکه دا یو انسټرومنټس دی. More than this, the budget is a contract between citizens and state. دا یو تړون دی د خلکو او د دولت لخوا، ځکه دولت د خلکو څخه مالیات راټولوي او دولت د هغوی مقابل کې خلکو ته خدمات ترسره کوي. نو ځکه وایي چې دا یو تړون دی، خلک څه غواړي. بودیجه کې د خلکو غوښتنې د پارلمان د وکیلانو لخوا مطرح کیږي. خلک څه غواړي، کله چې خلک غوښتنه وکړي، مثال مختلف د انکشاف دهات یا د کلو پراختیا ریاست چې موږ فرض کړو، هلته خلک غوښتنه کوي، هغې وزارت ته راجع کوي، وزارت بیا د وزیران شورا کې مطرح کوي یا پارلمان کې ځینې غوښتنې مطرح کیږي چې بیا د هغې لپاره بودیجه ځانګړې کیږي، غوښتنه کیږي. نو په دې معنی چې دغه د خلکو غوښتنې وي، نو دولت چې کله د خلکو څخه مالیات غواړي، نو دولت خلکو ته وعدې ورکوي چې موږ به ستاسو غوښتنې د په اساس باندې پوره کوو. نو ځکه وایي چې دا یو تړون دی، ځکه کله چې موږ بودیجه تعریفوو، نو هلته وایي دا یو قانوني سند دی. نو دغه سند د دولت لخوا د خلکو سره لاسلیک شوی وي. همداسې دلته وایي دا بودیجه چې ده، showing how resources are raised and allocated for the delivery of public services. وایي بودیجه چې ده، هغه ښیي هغه منابع چې څنګه باید دغه منابع د عوایدو، البته د باید څنګه زیات شي، کوم چې د ټولنې د خدمت په خاطر باندې مشخص کیږي. ځکه
د دې منابعو لپاره، یعنی که چیرې دغه منابع په سم ډول استعمال نشي نو د هغې څخه سمه استفاده نشي کیدلی. اوس که چیرې دولت دغه منابع چې ترلاسه کوي او بیا یې الوکیت کوي د یوه فعالیت لپاره، نو باید دا باید په اقتصاد باندې ډېر مثبت اغېز ولري. په څه معنی؟ اوس د اقتصاد لپاره د ښه امنیت درلودل، د ښه امنیت راوستل ډېر زیات ضرور دي. کوم ځای کې چې امنیت نه وي هلته د اقتصادي پرمختګ، د اقتصاد رونق ناممکن دی. یا د برېښنا بندونو جوړول، یا د سړکونو جوړول، یا د تجارت او د بزنس لپاره سهولتونه ایجاد، که چیرې په دې باندې سم کار ونه شي او دغه بودیجه په سم ډول ونه لګول شي، نو د هغې پایله چې وي هغه غیر اقتصادي وي او په اقتصاد باندې د دې پر ځای چې ښه تاثیر وکړي ناوړه تاثیر کوي. نو دا بل ځای کې وایي such a document must be clear, transparent and credible, have its command trust and to serve as a basis of accountability. ځکه د بودیجه باید ډېره روښانه وي، ځکه د هر فعالیت لپاره یو مشخصه بودیجه باید وي او ډېره باید شفافه وي، اعتباري وي ډېره، او د دې تر منځ یو خاص هغه اعتبار موجود وي، د باور وړ وي، او دا باید د خلکو یا خپله بودیجه هر مسؤلیت چې دی هغه په ډېر روښانه شکل سره خلکو ته باید وښيي. نو بودیجه کې دغه ټول خاصیتونه چې دغه تعریف کې ذکر شوي په یو بودیجه کې باید موجود وي، تر څو هغه بودیجه چې مشخصه کیږي د یو فعالیت لپاره یا هغه بودیجه چې د دولت لخوا د یو کار لپاره تخمینیږي، دغه ټول خواص باید پکې موجود وي. نو مخکې هم هغه پښتو تعریفونه چې موږ راخیستي په هغې کې هم د بودیجې ځینې ځانګړتیاوې ښودل شوي دي. دلته د بودیجې ځینې ځانګړتیاوې ښودل شوي. بودیجه له یو پروګرام برنامې څخه عبارت ده، یعنې د لاندې ځانګړتیاوو درلودونکې ده، لکه امتداد، سرحد، محدودیتونه، امکانات، اهداف، وخت د فعالیت او کار ډول. ګورې دلته که موږ دغو ځانګړتیاوو ته وګورو، بودیجه یو خاص برنامه ده، هغه د یو کال لپاره تخمینیږي په تعریفونو کې موږ تاسو ویلې، او هغه یو خاص سرحد، یو خاص محدودیت لري، د هر فعالیت لپاره محدوده وي، یو خاص سرحد لري، امکانات، اهداف باید ټاکلي وي، د هغې لپاره امکانات، ریسورسز باید وي، یو خاص مشخص وخت وي چې په تعریف کې ذکر شوی وو، د فعالیت او کار ډول، کوم فعالیت باید، ځکه هلته موږ تاسو چې ویلې چې دا لومړیتوبونه ټاکي او د هر کار لپاره مشخصه بودیجه باید وي. نو ځکه وایي چې بودیجه یو پلان دی. بلې ځانګړتیاوې ته راځو، په هغې کې وایي چې بودیجه په ماهیت کې خپله یو قانوني سند دی، ځکه د یوې قانوني قانونګذارۍ مرجع پارلمان په واسطه باندې تصویبیږي. لکه مخکې موږ هم ذکر وکړ چې بودیجه یو سند دی او هغه هم قانوني، او هغه پارلمان او په وزیرانو شورا کې هم مطرح کیږي او د پارلمان څخه پاس کیږي. بل خاصیت کې وایي چې بودیجه په یو مشخص وخت کې د مالي کال په اساس، په اوسني وخت کې په افغانستان کې مالي کال د مرغومي د میاشتې په لومړۍ نیټې سره شروع کیږي او د لندۍ یا قوس د میاشتې په وروستۍ پای ته رسیږي. نو بودیجه چې ده یو مشخص وخت، یعنی یو کال لپاره تخمینیږي. نو دا د بودیجې خواص دي. مخکې هم یو څو خواص لري. بودیجه پیشبیني او راتلونکي ته کتنه ده،
کوری هلته استیمیشن لیکلی وو په انګلیسي تعریف کې چې بودیجه یو تخمین دی یعنی داسې نه ده چې هغه دقیق وي ځکه کله کله داسې کیږي چې طبیعي پیښې راځي هغه څه چې تخمین شوی وي هغه زیات او یا کم کیدای شي ځکه ډیر داسې عوامل شته اوس مثال موږ فرضوو دا ځکه تخمین دی دا ځکه پیشبینی شوي مصارف دي چې که موږ فرض کړو چې یو برېښنا بند به جوړیږي په هغې باندې به مثال لس لکه ډالر مصرف کیږي نو دا یو تخمین دی یعنی موږ دقیق نه شو ویلی چې په هغې باندې به خامخا لس لکه ډالر مصرف کیږي ځکه راتلونکي کیدای شي قیمتونه ډېر لوړ شي د سیمنټو قیمتونه لوړ شي د اوسپنې سیخونو قیمتونه لوړ شي د کارګر لپاره مزد لوړ شي معاشات د انجینر لپاره لوړ شي مختلف لاملونه کیدای شي دا قیمتونه یا د مزد لوړوالی د معاشونو لوړوالی کیدای شي د دې برېښنا بند د جوړولو مصارف نور هم زیات کړي نو ځکه وایي چې یو پیشبینی ده بل لامل چې دی هغه کیدای شي آفتونه وي طبیعي آفتونه یو برېښنا بند جوړیږي او هغه مثال طبیعي آفت زلزله او یا سیلاب درازي او هغه له منځه وړي یا دا چې ځینې طبیعي آفتونه راځي دغه مصارف موږ د 500 کلونو لپاره تخمین کړي کیدای شي په دې برېښنا بند باندې لس کلو څخه هم زیات وخت مصرف شي یعنی په دې معنی که موږ ډیری د افغانستان برېښنا بندونه وګورو په هغې باندې د خپل معین وخت څخه ډیر زیات مصرف شوی موږ یو مثال د مچلغو بند هم ورکولی شو چې دغه 40 کاله کیږي هغه نه جوړیږي ډیر زیات مصارف پرې وشي د امنیتي یا ځینې نورو ستونزو له امله هغه نه جوړیږي نو هغې باندې هر کال مصرف کیږي یا 2 کاله بعد مصرف پرې کیږي خو هغه مصرف هیڅ مؤثریت یا مثمریت نه لري نو ځکه وایي چې دلته یو پیشبینی ده یو تخمین دی د مصارفو راتلونکي ته کتنه ده بنا د بودیجې ارقام برآورد شوي اندازه شوي او تخمینی اټکلي دي یعنی دقیق نه دي یعنی په بودیجه کې د تخمین په اساس کسر او مزاد ممکن دی موږ وروسته بیا وایو د بودیجې کسر او د بودیجې مزاد چې دواړه حالتونه ښه نه دي د یوې بودیجې لپاره ځکه که چیرې بودیجه کې مزاد یا زیاتوالی راځي دا هم ښه نه دی او که چیرې بودیجه کې کموالی یا کسر راځي دا هم ښه نه دی یوازې وضاحت لپاره دومره وایم چې که چیرې بودیجه کې مزاد راځي په څه معنی یو طرف ته مصارف دي بل طرف ته عواید دي که چیرې موږ فرض کړو یو طرف ته مصارف لس مامورین دي د هغوی هر یوه لپاره چې لس زره افغانۍ معاش وي نو د مصارفو خواته به 1 لک افغانۍ وي لس مامورین دي د هغې لپاره چې لس زره معاش شي 1 لک افغانۍ د هغوی معاش کیږي نو دا مصارف شول او هغه څه چې ترلاسه کیږي همغه عواید دوی لپاره کافي دي نو ګورې دا مشخص د بودیجې لپاره دي که چیرې اوس دغه عواید راټولیږي 1 لک افغانۍ د خلکو څخه او هغه 1 لک افغانۍ شي بیخي پوره شي نو دا د دغه مامورینو لپاره بسنه کوي یعنی بودیجه کې نه مزاد شه نه زیاتوالی او نه کموالی اوس دغه 1 لک افغانۍ د خلکو څخه راټوله شوې ځکه اړتیا 1 لک افغانیو ته ده زیات نه ده نو په دې خاطر باندې دلته نه مزاد شته او نه کسر نو دا بودیجه بیلانس حالت کې ده او ډیره مؤثره وي ځکه نه د خلکو څخه زیاتې پیسې راټوله شوي او نه د خلکو څخه کمې چې هغه پلانونه پاتې شي نو دلته که موږ کله وایو چې مزاد منفي تاثیر لري په دې معنی که چیرې 1 لک لس زره افغانۍ راټوله شي نو دا په دې معنی چې دا لس زره افغانۍ اضافي راټوله شوي او دا د پلان مطابق 1 لک افغانیو ته دولت اړتیا درلوده نو د لس زره افغانۍ به راکېده پاتې شي او دا به د خلکو څخه اضافي راټوله شوې وي نو دغه لس زره افغانۍ چې کله د خلکو څخه اضافي راټوله شوې وي او د دولت د پلان کې به درد نه خوري او د هغې باندې مؤثر تاثیر نه کوي نو دا په دې معنی چې د خلکو سره ظلم شوی د خلکو څخه د اړتیا څخه زیاتې پیسې راټولې شوې او په اقتصاد کې لس زره
افغانۍ چې دي هغه دلته دولت سره راکړې دي او اقتصاد کې هغه جریان نشي پیدا کولی چې دا د اقتصاد لپاره زیان دی. نو ځکه وایي چې دا تخمین دی، که چیرې کسر وي نو هغه خو طبیعي خبره ده چې د دولت فعالیتونه بیا په ټپه درېږي، په دې معنی هغه فعالیتونه چې د هغې لپاره بودیجه د کسر سره مخ دی. په څه معنی؟ که همدغه لس مامورین وي، مثال بودیجه راټوله شوې 500,000 افغانۍ، نو 15 کسان موږ له لاسه ورکوو، یعنی هغه پروژې چې دغه 15 کسانو کار به کول هغه په ټپه درېدلې. موږ فرض کولی شو دا 100,000 افغانۍ نه وي، دا 1,000,000 افغانۍ وي. موږ دا یو مثال دی، یو مثال دی چې موږ راوړی چې موږ یو مثال ورکو چې بودیجه څنګه د کسر او مزاد حالت ته ځي. که چیرې دا 10 نفره نه، چې 10,000 نفرې په یو دولت کې کار کوي، نو ډېرې پروژې به په ټپه ودرېږي. بل خاصیت د بودیجې چې دی، هغه بودیجه د دولت او یا سازمان عواید او مصارف پیشبینی کوي، لکه اوس هم په دې باندې بحث وکړ چې دا پیشبینی کیږي، د دولت او یا سازمان عواید او مصارف پیشبینی کوي، یعنی دا یو تخمین دی او دوی داسې اټکل کوي چې په راتلونکو 15 کلونو کې یا په راتلونکي یو کال کې به دومره عواید موږ ولرو، دومره مصارف به موږ ولرو. بل خاصیت چې دی، هغې کې وایي چې بودیجه د دولت د کړنلارو څخه د ملاتړ لپاره د دولت د مالي منابعو د استفادې په خاطر د دولت د یو ډول پلان څرګندویا ده. ځکه مخکې موږ ویلي چې دا یو سند دی او دا یو فیوچر یا راتلونکی پلان دی چې د هغې په واسطه باندې دولت ټولې پالیسۍ ښودل کیږي. نو دا د بودیجې هغه خاصیتونه وو چې د بودیجې په تعریف کې انعکاس شوي وو. نو د نن لیکچر تر همدې ځای پورې بس دی. ښه وخت ولرئ.